میرا اوسا ها خلق وی چې ستا یو رور دی او بالکل ستا په شکل دی نو هغه ته وکا دی رور دی یاره دا بالکل ټیک تا زمو دا په دوه کس یو شنه ختی کار دی اچ خار ته دی غوړي چې زم دی وړم تا سره دا لاسکه په ما پسې ورنټو زما په ځای پولیس هغه نیولې دی چې لارې ته یې خېجوړ ویل که تاغې که نه هغه بلې هغه وتی چې هغه زه نیم هغه شعرونه چې وي هغه هغه بل دی تښتېدلی دی نو لارې نه بېرته راکوس کړي چې په سبا لی زه ونیولم ما ته او بیا را باندې دوکه نه شو مې ولیدم پرون نومه نیولې سه بس زه هم راکوس کړم د لارې نه خمیره اوسا ته مې دننه لیدې چې ډېر خپه خپه وې دا خپه پسې وې یاره خپه خو زه کوم یاره چې بله شپه مې د بادام او ټرک ګیر شوی بیا نو بس بیا لاړم او یو څلور هونډه کارډ مې واغوښتل بیا بس هغه هم رانه چاپټ کړه پروا مې هم نه وه بس ما یې راشه نورې پیسې د سره نشته راسه دا شوکې شورو کا بس کېناستم چې چا سره به پیسې وې ابه مې پرېښودل او چې چا سره به نه وې ابه مې وژه بیا ما ته سره خو یوه نه نشته بس دغه کې پولیس راپسې شو بس خو چې راپسې شو بس هغوی مخکې زه ورپسې نه زه مخکې هغوی راپسې بس ها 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 نو بیا بس بیا رویخ شما نو دادی خوب لیدو نو ولی ما چه تپویخ دونه بادری کرده دسا خزا کنا زمانگا ملمانه او تو گرانو ملمانو لطیپی خو تاسو ډیره وری دلی دی خو یو سړی ونې ته ختلی وو نو واپس نه شو کوزېدی بیا په هغه ونه کې سوال وکړه چې یا الله که زه د دې ونې نه کوشم نو په پنځوسو کسو به ډوډۍ خورم او چې نیمې له راغې وی نهره په پنځیشتو او چې لاندې را کوشه وی زما کار څه دی چې زه بیا ونې ته خېجم او بل یوې ښځې بلې ښځې ته وی رښتیا خورې وی تا هغه بله شپه غله سر له لرګۍ را خلاص کړی وو هغې ورته ی خورې ما ته څه پته وه چې دا غل دی وی ما خو وی که دا د وړو پلار ناوخته راغې بله ورځ زمونږ دې کلي کې یو هسپتال دی نو هغې کې د سړو په واټ کې اته کټونه پراتو داسې د بیلو بیلو کلو خلک هغه څلور تشو په هغه څلورو کې څلور کسه داخل وو قبلې ته په کې یو کلي پروت و ورپسې بیا بلو ورپسې د بلو آخري نور خاته ته په کې زمونږ د تنګي یو هلک وو چې د شپې دولس بجې شو نو هغه قبلې ته په کې مړ شو او خلکو یو ډو خخې که چې دویمې شپې له بیا دولس بجې شو بیا ورپسې هغه پله پورې کټ پورې بل مړ شو چې درېمې شپې له بیا دوله شي جو بیا ورپسې هغه درېم نمبر کټ واله مړ شو چې څلورمې شپې له یولس نیمې شوې و زمونږ هغه کلیوال را یا الله کړې د کټ هلته ګیټ کې څوکیدار رونی وي چېرته دی اندې وتی خو نیمه ګنټه راته پاتې ده او دا واورې یو څلور کسانو په هغوی داسې مرض لګېدلی وو چې د یو دا سر ګرېده د یو به پوزه تخڼېده او یو به خېټه ګرېدله هغه یو په خپو شلو نور ته یې پوزه کې غوړولې دی او پنځه پنځه سوه روپۍ شرط ایښې دی یو ته یې وی که تا سر وګرو دی بل ته یې وی که تا پوزه وګروله د یو ته یې وی که تا خېټه وګروله او دا شلې دقسې نیغ ودرولې دی وی که تا خپکه ګکړه خو چې دا نور پرې راسپور شوي دی که نه دا سر داسې ولي رولي دا یو نه ولې د اوږه بر رسي او کلاس بره کوي خو پنځه سوه روپۍ تیلي چې دا ډېر تنګ شو نو هغه نور ورته وی ستاسې خیال و وای چې مال هغه پلار د بار ملکه ټوپۍ راوړ وي هغه تنګه وه وای بیا مې داسې په زور زور دې سر کې ورکړه په دې چلې هغه سر وګرو دی بل چې ورته وکتل چې یاره د خو ځان وګرو نو دی ورته وی ولې ماله چې مې هغه تره کوټ راوړ وي هغه تنګ وي داسې مې مراخ کوه بیا مې دی ډډې مراخ کړه دم ځان وګرو اوس دا بل ورته وی وی داسې کې وای زمونږ کلي کې ډزې نښتې وي چې بغ به شه دې ډډې به ګولۍ راله او چې شخ به شه دې ډډې به هم راله هغه شل پکې وای دا ټول دروغ دي نورونو دروغ رښتیا وو خو اوس تاسو په خدمت کې یوه ناشناشن قوالی وړاندې کوم روانه ده راروانه ده زمانه ده او داستانه ده هر سړی روان دی دنیا ټوله روانه ده یعنو روانه ده راروانه ده زمانه ده او داستانه ده روانه ده راروانه ده زمانه ده او داستانه ده هر سړی روان دی دنیا ټوله روانه ده هر سړی روان دی دنیا ټوله روانه ده
دا لکه څنګه چې په دنیا کې بیماران ډیر شو، خدای دې نور ورپسې خیر کې ډاکټران ډیر شو، بیا لکه د چا مرضونه ډیر شو ډیر شو کنه، ورسره داسې علاجونه ډیر شو ډیر شو کنه. دلته میله کې شته د ډیرو مرضونو ګولې، خلکو کړې جوړې د دې جړو کاغذونو ګولې، پکې خرڅېږي چې ګولې د منګکانو ورشه، هم د دې سپو پیشوګانو بیزوګانو ورشه. میله کې وانخلې د دغې مداریانو دارو، ایسه سر نه کوي پیچا د ازاریانو دارو. خبردار راشه ځوانه، بیا بیا هغه چغې جوړې کړي، دا ګولې چې کمی دي دا پولادي دي. زه دله ګلګیت ته تللم، دوه سوه کاله خدمت پې د پیر کامل وکړو، او دا کیمیا مې حاصله کړه. یاد رہی دا پیکٹ تا کمپنی نرا والے پینزلس روپے دی، ماسا صرف دا جنسے پریٹ دو روپے کم رو روپے تا ضرورتی آواز کولشے. اینو دا گا ٹول خیٹے تا چل دے ٹول دروغ دیوارا، ار سڑے ڈوڑے تا غل دے ٹول دروغ دیوارا. ینو مینا محبت نشتا پے سب پا ارچا گراندا، مینا محبت نشتا پے سب پا ارچا گراندا. ار سڑے روان دے دنیا ٹوڑا روانا، ار سڑے پگواٹی پکا چرے دے بوٹانو نہ پرات، جہانگیر پورا کی دے کوٹو نہ واسکٹو نہ پرات، س جاپانی س جرمنی س ایرانی وګورا، اوم سامانو نه پکې خا امریکانی وګورا، پاکستانی جامع سوکنا غوندې ګورا رورا، نه سوک د دې وټن ډوډۍ خوري زما تور رورا، د غزړې جورابې دوی سره پرتی دی رورا، د شپې لاندې کې په اوبو ټول بنینو نه داسې، په دوکه کېږي بیا د ورځې علمونه داسې. خبردار راشه ځوانه، د شنو مال واخله لکه یو بنین له سلور روپۍ. اے نو په اوبو لمدې کړې جورابې غوندې وي، تے چی پا گوتو باندے گورے نو سر بے گوندی وی، یا نو ما ورطا پختے پا لسنی ولی دا خاندان دا. ارسلے روان دے دنیا ٹولا روان دا، ارسلے روان دے دنیا ٹولا روان دا. روان دا را روان دا زمان دا و داستان دا، روان دا را روان دا زمان دا و داستان دا. ارسلے روان دے دنیا ٹولا روان دا، ارسلے روان دے دنیا ٹولا روان دا.